نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد د محرم الحرام په میاشت کې په معاشره کې صدا سي تصورات او داسې رجحانات هم شوي دي چې په دې میاشت کې نکاح مکوي نکاح منحوسه ده غلط کار ده حالانکه د دې خبرې د شریعت سره هیڅ تعلق نشته نکاح کول د محرم په میاشت کې دا بالکل د شریعت مطابق کار ده د شریعت مخالف کار نه ده او داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام د نکاح ډیر زیات فضائل بیان کړی دي د نکاح ترغیب ورکړی ده که چیرته په محرم کې نکاح کول دا منحوس کاروي یا خلاف شریعت کاروي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به خامخا دې طرف ته اشاره کوله خو رسول الله صلی الله علیه وسلم د نکاح ډیر زیات فضائل او ډیر زیات ترغیب بیان کړی ده نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ان نکاح من سنتی نکاح دا د ما سنت ده او مخکې بیا بل حدیث کې بل روایت کې دا فرمایي فمن رغب عن سنتی فلیس منی څوک چې د نکاح نه اعراض وکړي نکاح نه کوي او دا سړی د دغه سړي بیا د ما سره هیڅ تعلق نشته څوک چې د نکاح نه اعراض وکړي نافرماني وکړي چې زه نکاح نه کوم وایي دغه سړي د ما سره هیڅ تعلق نشته او دوه حدیث نبی علیه الصلاۃ والسلام دادا نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي تزوج الودو دل ولود فإني مکاثر بكم الأمم وایي تاسې د داسې ښځې سره نکاح کوئ چې هغه زیات د محبت والوي او زیات بچان پیدا کوي ځکه چې تاسې په وجه به زه د نورو امتو په مخ کې د تاسې باندې زه فخر کوم او داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام ډیر زیات حدیث بیان کړی دی ډیر زیات فضیلت بیان کړی ده اذا تزوج العبد فقد استكمل نصف الدين اي کوم یو کس چې نکاح وکړي د سړي نیم دین مکمل شي فليتق الله في النصف الباقي وای دا په کار ده چې کوم نیم دین پاتې شوی ده د هغې په باره کې د الله تعالی نه ویریږي نو نکاح فی نفسه مباح کار ده جایز کار ده هغه د محرم په میاشت کې وي او که بله میاشت کې وي نو الله تعالی دا ترغیب هم ورکړی ده د نکاح ول او د نکاح که چیرته د رمضان مبارک په میاشت کې وي بیا هم صحیح ده او که چیرې د محرم په میاشت کې وي بیا هم صحیح ده او که په کومه میاشت کې هم نکاح وي دا ټولې صحیح ده د خلاف شریعت کار کله هم نه ده بلکې بالکل بې عینه ده د شریعت موافق کار ده او بله خبره دا ده چې تاسې دا وایي چې په دې میاشت کې نکاح کول دا منحوس کار ده غلط کار ده حالانکه نبی علیه الصلاۃ والسلام په خپله د دوو بیبیانو سره نکاح تا د محرم په میاشت کې کړی ده نبی علیه الصلاۃ والسلام د حضرت خدیجۃ الکبرا رضی الله تعالی عنها سره نکاح په دلسم محرم باندې کړی ده تزوج محمد صلی الله علیه وسلم خدیجۃ یوم عاشورا حضرت خدیجۃ الکبرا رضی الله تعالی عنها سره نکاح رسول الله صلی الله علیه وسلم د لسم محرم په ورځ باندې کړی و عام محرم کې نه ټوله مې بلکې د عاشورې په ورځ باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام دا نکاح کړی و او داسې نبی علیه الصلاۃ والسلام د حضرت صفیه رضی الله تعالی عنها سره نکاح نبی علیه الصلاۃ والسلام په اوومه هجری کې محرم الحرام کې کړی و او داسې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنه دغه د ام کلثوم رضی الله تعالی عنها سره نکاح کړی و دوه روایت یو روایت محرم الحرام ده او دوم روایت درې روایتونه دي یو محرم دوم ربیع الاول او درم رجب او حضرت علی رضی الله تعالی عنه د حضرت فاطمه رضی الله تعالی عنها سره نکاح دا هم د محرم په میاشت کې کړی و دوه روایتونه دي یو د محرم والا او دوم روایت هغه د رجب والا نو کچیرته د محرم الحرام په میاشت کې نکاح کول دا منحوس کاروي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم کله هم دا نکاح نه کوله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل د دوو بیبیانو سره نکاح کړی دا د محرم په میاشت کې دنه دا معلومه شوه چې د محرم میاشت دا منحوس نه ده بلکې د برکت والا ده او دا ضروري نه ده چې خامخا د انسړی په دا میاشت کې نکاح کوي بلکې موقع ده
کچا ته پدې میاشت کې موقع برابر شو دا غدي نکاح وکي پدې میاشت کې کچا ته بل میاشت کې موقع برابر شو غدي په بل میاشت کې نکاح کوي خو بیاینی هی دی خبره بیانولو مقصد دا ده چې دا میاشت منحوسه نه ده ډیر زیات خلک داسې دي چې هغه پدې میاشت کې نکاح وکي بیا د دې میاشتې بیا څه وخت نه بعد هغو اکسیډنټ وشي څه تکلیف ورته پیش شي څه مسله جوړه شي بیا دا وایي چې دا د دغه میاشتې د نحوست وجه ده استغفر الله که چیرته په بله میاشت کې هم د چا اکسیډنټ وشي چا ته تکلیف ورشي څوک مړ شي بیا وایي وایي دا په تقدیر کې لیکلې وه دا خبره په تقدیر کې لیکلې وه مقدر کې بس دا مرګ و مقدر کې بس دا دا شی مقدر کې دا نحوست بیا څوک داسې نه وایي چې یاره دا دې میاشتې نحوست ده حالانکه دا که چیرته اکسیډنټ وي یا چا ته تکلیف ورورسیږي یا څوک مړ شي دا د میاشتې نحوست نه ده بلکې دا د دې خپل مینځ کې د اختلاف وجه دا خپل مینځ کې تعلق نه ټیکه دې وجه نه د طلاق واقع شي دې وجه نه د خپل مینځ کې اختلاف پیدا شي که چیرته د خپل تعلق صحیح وي بیا د هغې د وجه نه د دوی زندگی هم ټیک ده نو الله تعالی دې موږ تاسو ته ټولو ته د دین سمجھ را نصیب کړي او د سنت اتباع توفیق دې هم را نصیب کړي.